बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। द नो कॉन्फिडेंस मोशन हवाले से रंदे में अपडेट्स आगे दी सिंगल जदा उस तरफ तरह कोरोन से कम सेशन से भी दिन आगे के दा पोजीशन लीडर शहबाज शरीफ से कम दिन वो नो कॉन्फिडेंस मोशन से कम दिन आगा भाई असेंबले के प्रेजेंट करे दे और आगा टाइम वही सरा 161 अराकीन से कम दी द कौमी असेंबले वही उतरे दे नो जाहिर दाश वो अपोजिशन सरा करंटली से कम क्लियर सीट्स दी नो आगा 161 दी کومو ګورو نو یو نه خبر راغله د جی پی ایم ایل کیو پرویز الہی صاحب چې کوم دینو آغا ګورنمنت جوائن کړی دی ګورنمنت چې کوم دینو اویتا بی ٹی ای پټه والا اویتا سی ایم شپ ور کړی دی اوس باندې مزدار چې کوم دینو آغا ریزاین ور کو او سی ایم شپ چې کوم دینو آغا پی ایم ایل کیو تلا نو پی ایم ایل کیو سره اونلی 5 سیټس نو آغا 5 سیټس چې کوم دینو آغا خو د اپوزیشن نه لاړل او ګورنمنت سره ملو شو اوس کومو ګورو نو سره پاتې کیږي باپ پارٹی چې هغه سره 15 سیټس دی او وی هم پرون اعلان کړی دی چې موږ په هر صورت کې اپوزیشن سره یو نو کوم موږ ګورو 161 پلس 5 نو 166 چې کوم دی نو کرنٹ د اپوزیشن سیټس دی چې وی سره کنفرم دي پات شو موږ سره ایم کیو ایم پی او وی سره 7 سیټس دی او هغه 7 سیټس چې کوم دی نو هغه لا ان ډیفاین دي او وی لا دا اعلان نه کړی چې آیا موږ په اپوزیشن سره ځو کنه موږ په ګورنمنت سره ځو نو اوس په پته لګی چې دا 7 سیټ چې کوم دی نو کم طرف د زی نو هغه په لاره چې کوم دی هغه برګیږي خو یی یو بل پوینټ دی چې اپوزیشن چې کوم دی دا کلیم کړی دی چې 27 اراکین چې کوم دی پی ٹی آی دی نو هغه منحرف اراکین دی او هغه چې کوم دی نو پی ٹی آی نه خفه دی عمران خان صاحب نه خفه دی او هغه اپوزیشن جوائن کړي نو کوم وګورو نو 166 پلس 27 کو وتراغل نو بیا خو ډیفینیټلی چې کوم دی نو هغه دا تحریک چې کوم دی نو دا کامیابی دی شي خو که صرف ایم کیو ایم پی چې کوم دی نو هغه هم اپوزیشن جوائن کړي نو هم خطر دا چې دا نو کانفرنس موشن چې کوم دی نو دا به کامیاب شي او عمران خان چې کوم دی نو د خپل سیټ نه ځان ورکړي خو پاکستان پالیټکس دی اس قسم اخیری والا پوری اس قسم پته نه لګي دا اخیری شپې پورې نو اس په ګورو په 31 مارچ باندې چې کوم سیشن کیږي نو آی کې به مې به چې ډیسیژن واخلې دی او ټنګو کی دا ډیسکشن نه بعد نو پته لګي چې څنګه چلب کیږي دا غي بارے کې په کنفرم مونږ ته په 31 مارچ باندې پته لګي خو په لحال چې کوم کرنٹ سچویشن دی نو هغه دا دی چې کنفرم چې کوم دی نو 166 اپوزیشن سری دی او دا غشان ګورنمنت سره 172 نا پلس سیټس دي ایم ایل ایم کیو ایم باندې ور ډیپند کوي چې ایم کیو ایم کوم طرف ته ځي هم دا ایم کیو ایم او دا پی ټی ای چې کوم منحرې پر راکین دي دوی باندې ټوله ډیپندنسي ده چې دا کوم طرف ته لاړل سلسله به چې کوم دی نو هغه طرف ته ځي که اپوزیشن طرف ته لاړل خو دا تحریک به کامیاب شي او که ګورنمنت طرف ته لاړل دا تحریک به ناکامه شي نو لیټ سی ویچ سایډ دا وینز بلو